شمالي وزیرستان د غلام خان تحصیل په ډنډ دردونی سیمه کې د وینګ کمانډر او د سیمې د مشرانو ترمنځ جرګه شوې. جرګه کې د سیمې د امن او امان د فضا د برقرار ساتلو د مشرانو د ذمہ داریانو او په ځوانانو کې مثبت فکر ته د ودې لپاره ګټورې خبرې اترې شوې. چترال په دومیل نثار سیمه کې د وینګ کمانډر او مشرانو ترمنځ جرګه شوې. جرګه کې د سیمې د پرمختګ او سوکالۍ د ورپېښو ستونزو د هواري، د سولې د ټینګښت او د باهمي اړیکو د فروغ لپاره او د ځانګړو اقداماتو په اړه اتفاق شوی. د اف سی سعود لخوا د ډینګي مخنیوي په اړه د آګاهۍ کمپین په لړ کې د جنوبي وزیرستان په بیبی رغزی سیمه کې د ډینګي وایرس په اړه د آګاهۍ سیمینار شوی، چېپکې د ډینګي وایرس نه بچ کېدو او مخنیوي په لارو چارو رڼا اچول شوی. د لکې مروت په دیلوخیل سیمه کې د سکیورټي فورسز په مرسته جوړ شوي فری میډیکل کیمپ کې یو شمېر مریضانو ته مفت علاج ورکړل شوی. د باجوړ په باټوار سیمه کې ځوانان مثبت فعالیتونو ته د راغبولو لپاره د امنیتي ځواکونو لخوا د والیبال دوستانه سیالۍ ترسره شوي، چې په پای کې په ټیمونو کې انعامونه هم ویشل شوي.